أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو یو ځل بیا ستاسو سره مخاطب شو. ما د خپل فیسبوک پیج نه فاضل اکمل ټیم نه ملګرو برخیله کې ولاړ یم. دا ملګری را سره میلاو شو. دوی ډېر په تکلیف کې دي. ولاړ ډېر زه یې خفه کړم. ستاسو د مخې ډېر سره کیمره کې تاسو ښکاري. نو دوی سره میلاو شو. ما نو راځي تاسو دوی د خبرې واورئ. السلام علیکم رونو. زما خوږو مسلمانانو رونو، زما اسکرن کړی دی. ما چې کوم نینو په دې باندې غوښه نشته دی، دا تش اډوکي دی. دې ونډې پټې شلېدلې دي. په دې باندې تقریبا 17.5 لاکھ روپۍ راځي. په دې کې چې کوم مواد لګي هغه په پاکستان کې نشته دی. هغه ډاکټران وایي چې هغه موږ د بار مکنه راغواړو. په دې باندې 17.5 لاکھ روپۍ راځي. زه غریب یم، لکه زما دومره وس نه کېږي. واړه واړه بچی مې دي، بچی مې کچ دي او لوڼه مې پیغلې دي. د کور خرچه مې ده، د غمې ده، لکه زما دومره بې وسي ده. دغه د غریب یم اوس هم زه چې کم دینه په دې جماعتونو کې ما چاندې کولې. زما د ورور چې کم دینه زما دغه وکړو چې زه تاسو یو دغه کوم او تاسو ما زما لپاره چې کم دینو مهرباني وکړئ. که تاسو څه وس کېږي، څه دغه کېږي، زما سره د خپل وس مطابق چې کم دینو امداد وکړئ. دا لاس چې کم دی تاسو ته ښکاري، دا لاس وګورئ تاسو. په دې باندې چې کم دینه مکمل غوښه نشته دی، څونه پټی چې دا په دې مکمل غوښه نشته دی. دا غوړ خالي دی، اورې ده تاسو دا خبرې دی واورې دي. نور ستاسو د مخې دي، دغه کیمره کې تاسو ښکاري. په دې کې د سوار مینه سره نشته دی. جوړې د په تکلیف کې دي. تاسو وګورئ دی به ښځه یې بچی بی. هغوی به دا غواړي چې دوی کور ته سره وړي، سره پیسې وګټي، موږ له سره وړي وخور وسکو. نن سبا د مزدورۍ په دغه کې هم څه نشته دی. دوی ته 17.5 لاکھ روپۍ د دې ویلې دي چې په دې باندې دومره خرچه راځي. نو دی جز به په مزدورۍ کې څه وکړي، دومره پیسې دي سره چلته. نو مننه به تاسو دغه هر څه ولیدي ستاسو د مخې دي. دوی تاسو ته خپل نمبر ووایه دي کتونکو ته. ستاسو کتونکو زما نمبر دی 0345 23 74 08. په دې باندې زما چې کم دی نو دغه اکاؤنټ هم دی. د دوی کارونه دغه تیار شوی دی. دغه نمبر تاسو واورېدو. د دوی سره به دغه نمبر رابطه هم وکړئ. مننه بای، لازم د دوی سره امداد وکړئ. داسې وګورئ، داسې خلکو سره تاسو امداد وکړئ، ځکه چې هر څه ستاسو د مخې دي. نو ډېره شکریا، ډېره مننه. ویډیو سره مخکې شیر کوي، دوی سره پوره پوره امداد وشي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.